د گنجی د حبیب گل کلی اتبار گل بابا ته کرونا وایرس نه صحت یاب شو کور ته راورسید اتبار گل بابا ته تیر ورځی کرونا وایرس شوه او د کرنټای ډاکټر ته وړی شوه او کتونکو اتبار گل بابا بالکل صحت یاب دی خپل کور کې دی کتونکو تاسو ته د خوشاله یو خبر در رسو د گنجی د حبیب گل کلی اتبار گل بابا ته کرونا وایرس نه صحت یاب شو کور ته راورسید هغه تیرې ورځې د اتبار گل بابا د وینې ټیسټ پازیټیو راغلی او د کرنټاین سنټر ته منتقل کړی شوی د علاج نه پس اتبار گل بابا کور ته راغی او کرنټاین سنټر نه را رخصت کړی شو د علاج نه پس د ده د وینې ټیسټ نیګټیو راغی